زما د خیال په آینو راورېدل ګلونه ستا اننګو چې ستا په سپین جبین سپړدل ګلونه لکه چې وي د چا په غونډه زنا دو خالونه داسې د جون په څانګه ګرانې زاوتو ګلونه اوس ورنه هیر شو چې همستا یو لیونی بتاتا د کلی لاره کې شیندل خواره واره ګلونه د ناز په ګوتو یو ځل بیا هغه د مینې د درد په پرهرونو کې مې وکره په زړه ګلونه د سپرلي رنګ ښه دی خو دومره شوخ به نه ښکاري د زړه په وینو کوم ستا په لوپټا ګلونه هغه لمحه د انتظار او کرامت د مینې چې مې د سترګو په بانو کې ټوکېده ګلونه